السلام علیکم ورحمت الله. نن زه تاسو ته د برن هغه ځای ښیم چې کوم انتهایي مشهور دی. دې نه چې لږ مخکې لاړ شئ نو بیا به تاسو ډېر ښایسته بیرز ګورئ. ډېر ښایسته بیرز دي دلته کې او هغه یې ساتلي دي او خلک راځي هغه ګوري. نو دا ډېر ښایسته ځای دی او زه چې اوس چېرته ولاړ یم تاسو پوه شئ چې دا زه دریاب کې ولاړ یم او تاسو له لګیا یم ویډیو جوړوم. بله غټه خبره د دې ځي دا اوبه دي. دا ډېر ښایسته رسټورنټ دی او دلته خلک راځي او دا انجوای کوي. د اصل کې د فش خوړو امپورټنټ ځای دی. دلته کې کبان ډېر زیات دي. دلته نه کبان فرش نیولی کېږي او بیا خپل کسټمرز له دې ورکوي نو ډېره زیاته مزه کوي. او انټرسټینګ خبره دا ده چې دا چېرته زه ولاړ یم نو په جون جولای کې به زه بیا راځم انشاءالله چې زندګي وي تاسو له بیا بله ویډیو جوړه کړم دلته به تاسو وګورئ. دا یو شیز به هم دلته کې نه وي. دا چرچ انتهایی مشهور دی. دا 700 کاله زوړ چرچ دی د سویزرلند او ډېر زیات تاریخي دی په برن کې. بله خبره دلته کې دا اوبه هم ډېره زیاته مزه کوي خو دا زه چې چېرته ولاړ یم که موږ درته دا وښولو نو دا به ډېر ښي. دا تاسو وګورئ دا ټول اوبه وي. دا اوبه دومره روچتې وي چې تاسو ته دا ښکاري که نه دا پایپونه دا ټول په اوبو کې ډوب وي او دې ته یې غټې غټې دروازې لګولې وي چې هغه دلته نه اوبه سایډ نه لرې کړي. دا د ونو پورې او د ګریل پورې دا ټولې اوبه وي. په جون جولای کې په غرونو کې چې څومره واورې وي هغه ویلې شي هغه بیا دلته راځي او دا ټولې اوبه وي. انتهایي یخې د واورو اوبه دي دا چې تاسو یې کله ټچ کړئ درته به پته ولګي دا انتهایي یخې دي. لکه څنګه زمونږ کالام کې سوات کې هغه اوبه یخې وي دغسې دا اوبه هم انتهایي یخې وي او ډېره زیاته مزه کوي. خلک راځي دلته خپل ښایسته وخت کوالټي وخت دلته خلک تېروي. دا اوبه ډېره زیاته مزه کوي. کله چې فش خوړو ته زمونږ زړه وشي بیا موږ دلته راځو. دا رسټورنټ دی. ما ویل چې نن زه تاسو له یو ویډیو جوړه کړم په دې باندې او تاسو دا وګورئ. دا ډېر زیات سپیشل ځای دی. تاسو چې کله سویزرلند ته راشئ بیا د دې کیپیټل برن ته راشئ نو برن کې به بیا انشاءالله ښایسته کبانو خوړو له دې پول نه لاندې دا پارلمنټ هاوس دی د دې قومي اسمبلي د هغې سره جوخت پول دی. دې پول نه لاندې بیا دا اوبه به تاسو انجوای کوئ. تھینک یو. گلیتریا دی برن ایک زبردست آئس کریم ہے جس کی بنیاد 2010 میں رکھی گئی. اس کا مقصد سوئٹزرلینڈ میں اطالوی انداز کی تازہ خالص اور قدرتی آئس کریم متعارف کروانا تھا. آج یہ جگہ اتنی مقبول ہو چکی ہے کہ گرمیوں میں لوگ لمبی لمبی قطاروں میں کھڑے ہو کر اپنی باری کا انتظار کرتے ہیں. قدرتی اجزاء سے بنی یہ آئس کریم کوئی مصنوعی رنگ نہیں رکھتی نہ اس کے فلیور مصنوعی ہوتے ہیں. ہر دن نیا تجربہ ہوتا ہے. تقریباً ہر ذائقے میں یہ دستیاب ہوتی ہے. روز کی پتی کے آئس کریم بھی یہاں پہ تیار ہوتے ہیں. شہد اور اخروٹ سے بھی بنائے جاتے ہیں. تل اور بلیک سیمی آپشنز بھی موجود ہیں. یہ شاپ ایک عام آئس کریم پارلر نہیں. یہاں کا ماحول بہت دوستانہ ہے. یہاں پر لوگ لمبی لمبی قطاروں میں کھڑے ہوتے ہیں. اسٹاف بھی بہت اچھا ہے. ثقافت کا رنگ بھی ہوتا ہے اور مختلف ذائقے بھی آپ کو دیکھنے کو ملتے ہیں. اس کی قیمت 6 فرینک ہوتی ہے جو مناسب بھی ہے مگر پاکستانی روپوں میں اس کی قیمت تقریباً 1500 روپے ہوتی ہے. گلیترا دی برن کی بہت خوبصورت لنگاسے اسٹراسے میں موجود ہے. آپ جب بھی سوئٹزرلینڈ برن آئے تو اس آئس کریم کو ضرور انجوائے کریں. یہ آئس کریم نہیں بلکہ ایک ثقافتی تجربہ ہے. بہت شکریہ.